د پاکستان د پنجاب صوبې د فیصل آباد ښار یو عدالت د پوچ په ضد په ټولنیزو رسنو د کمپین کولو په تور د پاکستان تحریک انصاف ګوند یو غړي ته د 15 کاله بند سزا اورولې ده. ویل شوې ده چې سزا 10 کلن سکندر زمان نومې تن ته اورولې شوې ده، او په هغه تورو چې د پاکستان د بلوچستان صوبې په لزبیله سیمه کې د پوچ د هلیکاپټر غورځېدو د پی پړه یې ګمراه کوونکې پوست کړی و. د مرکزي تحقیقاتي ادارې FIA د سایبر کرایم څانګې د فیکا یا الکترانیک جرمونو د قانون لاندې په هغه مقدمه درج کړې شوې وه. سکندر زمان ته د فیصل آباد اډیشنل اینڈ سیشن جج منصف خان د زیارت پروس سزا اورولې او جیل ته یې لیږلې دي. تیر کال د اګست په میاشت کې د پاکستان د پوج د سیلابونو په مخال په ژغورنه او په بحاله مامور هلیکاپټر یې په بلوچستان صوبه کې غورځېدلې، چې پکې د کوټې د کور کمانډر په ګډون شپږ پوځي افسران مړه شوي وو. د یادې پېښې په اړوند په ټولنیزو رسنو پوسټونه شوي وو، او هغه وخت پرې د پاکستان پوځي ویان خو هم سخت غبرګون ښکاره کړی وو، او په دغه کمپین کې د برخه اخیستونکو په ضد FIA عملیات پیل کړي وو. ویل شوي چې سکندر زمان انکار نه دی کړی چې ټویټر اکاونټ د هغه وو. عدالت مجرم سکندر زمان ته د سایبر کرایم د قانون لاندې د 2 کاله بند او 2 لکه روپو جرمانې او د تعزیرات پاکستان د 1500 مادې لاندې 1000 روپۍ جرمانه او 1515 مادې لاندې ورته د 3 کاله بند او 50000 روپۍ نوره جرمانه اورولې ده. پاکستان تحریک انصاف ګوند ویل چې یاد فیصله به چیلنج کوي او په ضد به یې غټ عدالت ته ځي، خو بل خوا د مدني ټولنې فعالانو په پیکا قانون کې د بند سزا او جرمانه د 1000 په ازادۍ برید بللې دي، او ویلي چې دا به جمهوریت او جمهوري رویو ته سخت زیان ورسوي، ځکه چې د تنقید له امله د ادارو لارې سمیږي او په هغې کې عام ولس ته د خپلولۍ احساس کیږي. څو ورځې وړاندې د خبریالانو نړیوال تنظیم ریپورټرز ویت اولډ بارډر هم په دې قانون کې ترمیم غوښتنه کړې وه. الب خان شیرپو، دلبر نیوز، چارسده.